जुटे हुए पिसे हूँ का वक्त इंतकाम है, अब मुआशिका दिलों का वक्त इख्तिताम है, आम आदमी के हाथ इख्तदार आएगा, बेकसूर शहरियों का खून रंग लाएगा, देश की रगों में जहर इश्क तिल मिलाएगा। मेरी फौज है वतन की निगहबान है, खान मेरी जान है वतन की आन बान है, फौज और कौम में दराड़ जो भी लाएगा, रब कायनात उस पे ले अजाब आएगा, जल्द सारे जालिमों पे इत्साब रहेंगे और मुस्तैद रहेंगे हम, एक सब्ज साए तले मुत्तहिद रहेंगे हम, रोशनी का रास्ती का रहबरी का साथ दो, गोलियों को गालियों को सब्र करके मात दो, तब चमन में डालियों पे क्या शबाब आएगा। څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن موږ د کوم مقصد دپاره راوتي یو په ټول ملک کې نن د تحریک انصاف چې کوم احتجاج دی چې هغه د ټولو نه غټه جنډه چې هغې کومه ده هغه دا ده چې د عمران خان رهایي چې هغه سره کوم ظلم او زیاتی شروع دی، دریم نمبر باندې چې کومه کمر توړ مهنګایي ده، دریم نمبر باندې چې کوم عین هغوی د خپو له لاندې راښکلی دی، او په څلورم نمبر باندې چې زمونږ د ټولو قبایلو کومه مسله ده د ټولو پښتنو د حکومت کی دلتا اپریشن دے بھی حمایت ہم کھڑے دے دا آغا صوبائی حکومت دے پڑنبی زلبانی دا اپریشن دا صوبائی حکومت نا دلتا بلم پاس کو او پرون در طول پختانو دا پارا دیر دا خوشحالی خبر دا چی پرون زمنگ وزیر علا سے دا پیسلہ وکلا چی دلتا و فوج اپریشن نکی دلتا چی سکی گی مخی چی زمنگ دا پولیس دلتا کم ازی مواری سنبال کلی دا اگر بار آروان تیم کی هم دا زمنگ پولیس سنبال ای دا زمنگ دا طول پختانو دا پارا دیر دا خوشحالی خبر دا اگر فوجی اپریشنی چی پاغی وانی با اسفندیار ولی قوم ته مبارک باد پیش کول او دا به ویل دي چې زه د وزیرستان نه راونی سه د باجوړه پوری د فوجي اپریشن حمایت کوم، دا پر ریکارډ باندې پراته دي، د دې ویډیوز پراته دي، دا هغه حکومت ته الحمدلله چې په لومبي ځل باندې د تحریک انصاف حکومت دا قدم واخیستو چې د صوبایي اسمبلی نه بل پاس کو چې موږ پخپلو قبایلو کې پخپلو پښتونخوا کې موږ فوجي اپریشن نه منو، او به پرونی کم سٹیپ واخیستو د اپیکس کمیټی کې چې موږ به دلته کوم اپریشن کیږي مخکې لاول ضرورت نشته د اپریشن که کوم ځای کې ضرورت راتو زمنګ پولیس او زمنګ سی ٹی ڈی به په دې باندې حرکت کې راشي، دا ټول ستاسو د فراتور د خوشحالۍ خبره ده
इंशाल्लाह नब कबाइल आई डी पी की नब कैंपून तजी और नब इंशाल्लाह का बमून धमाके ची वक्त में केदरे अगब मंग बर्दाश्त करूं कौन सा इंशाल्लाह टोल मरगर शुक्रिया अदा करूं टोल मरगरी का मुख्तसर मुख्तसर खबर कही इमरान खान आइंदा के इंतिम मंगल काल लाखी नो इंशाल्लाह टोल बमंग दाड़ी आला जेल यहाँ टोल मरगर शुक्रिया अदा करूं।